دنیم شروع نیست در کباب روی کنی دان دکم کوا مر باشم خوبات ما چی با پرینرم دنیش ملی میکری حالا اتبا را خدا رضا را پارویلم من که پکیارا میلا پسی واده دی وکیل تا سای پختو کی؟ وکیل راشا کتاو دیگی خواست کم سوال تیزه کم داقی جواب دیم را کهی کنا اسپتال تا با پختو کسی وی؟ اسپتال تا اسپتال ته بیمارانو دی جاسته په پښتو کې سوې جاز جاسته په پښتو کې سوې تنکا الوتنکا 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 ته وای جاسته په پښتو کې الوتنکا ته وای خاص درځي بل ته پوزره کم چی دا وکیل ته په پښتو کې سوې سره ته خبرو نشي بسم الله الرحمن الرحیم گرانو مینوالو السلام علیکم زه ایوب خان مینوخیل په پروگرام ستاسو خوخه کې د آزاد ټی وی د طرفه تاسو ته مخاطب یم دی وخت منګه ولالی په مردان کالج چوک کې او منګه دی وخت ګورو چې منګه پښتو څومره پورې ژوندې ده او څومره پورې مړه ده نو منګه د خپل پښتنو ورونو دوستانو نه صرف دا ته بوڅنه کوو چې دوی کې څومره ټیلنټ دی نو راځئ چې د دریار ملګرو نه تپوسو کما او چې دوی کې څه ټیلنټ شته نشته ګرانو دوستانو دی وخت منګه په مردان کالج کې ولاړو او دا دی او ټریپک والا سپیدې خپل ډیوټي کوي د دې نه اوسه ته پوښتنه کو تاسو خو بسر دی دی پورې خډر تعلیم الحمدلله په پښتو کې نه اوسه ته پوښتنه کوم سر دی هسپتال ته په پښتو کې سوي هسپتال ته هسپتال ته بیمارانو زه سلګ لګ ونې دي شه خو دی پورا ادب بیان بل یاران بل نو خاص درځي بل ته پوښتنه کوم چی دا وکیل ته په پښتو کې سوي سره ته خبرو ماشين هاي دا خبرو ماشين دوستانو راځي خو د نورو ملګرو نه تاسو نه کوم کاکا دی هسپتال ته په پښتو کې سوي ها هسپتال ته وای کنه نه په پښتو کې ورته سوي پښتو کې د هسپتال وای کنه پښتو کې د هسپتال وای او دا په دې ته جاز ته په پښتو کې سوي جاز جاز ته په پښتو کې سوي تنکا الو تنکا الو تنکا الو تنکا ته وای جاز ته په پښتو کې الوتن کو ته وای الوتن کا وکیل ته په پښتو کې سوي وکیل وکیل ته هغه ترون ته وای پښتو کې دا ته هغه ترون وای سیکل ته په پښتو کې سوي سیکل ته په پښتو کې یا دار علی ناراضیا دار علی او گلزرین ته په پښتو کې سوي مندالی ناراضیا ګرانو دوستانو تاسو په فیسبوک باندې زمونږ یو ما ملګری کتلې چې دې سریام ماشين ځان سره کړدی او پیر عمر دا کباب هم خیراتي خوړلې دي چولې هم خیراتي خوړلې دي دې واخه زه تنه د بوتوم کاکا سلام علیکم وعلیکم سلام خی تاسو کاکا دې کله تاسو زه ما یاري خا دار دوه کاکا تاسو ته سریام دا ماشين ګرځوي کنه تاسو حکومت یا بل څوک څنګه وي تاسو زه ځان نه چوبې ها هغه حکومت ځان نه چوبې زه ځان نه چوبې مر بچم خبر ما چی با پرینرم دو دیش مری میکری دی اتا دا کنم گردولی دی چی را تبا ولی نورو لم چی سول ما کساوی کسام دی کسامو گردم حالا دو نیم سار اولیو دارا کباب روری با کنی دانا غم کوا مر بچم خبر ما چی با پرینرم دو دیش مری میکری حالا اتا با ولی خدا رضا را پارو لم من که پګیار مې له پښې واده دي ها خپل ته پوتنه کوم چې تاسو دا څومره مړی وګړه کنه دا د جانګیر خان ولا غو ماشين د سره چې هغه مړی و کی او بیا تر کټ د کې له سمو ماشينان ته ما نه جات کو دا خور پسې دا دا خر له یاري دوري د سړو غره تر کور دي مرانا یار د پنا روانو ما دې زنا نه ولاري و دې دې هغه یو وته خور مانه سمړو وست ابو نو دې دا خوارې دا متعالې دې مې خلې کې ناز غور رو کې دا کما نه تو کېریږي نوم باندې یریږي بل سړی رال ما ته ویل پر دې خبر را تا کو مې څه به وینو وې چې د کور ولا دا ولم ته به یاره مې موږ د کور ولا دې یاري سره مې شنو بار را تختې دې زما ته دا غلطه خبرې وکاوه هلو
زیرا کور را وقت ما یار ما سر دو ماشینان دو تما چیوی پینجا کسان نسا چگه ویلا سکا کامی وادی کورسی را را نمیتر را کدو نمیتر خوچی سنگا تر را کدو نو سابا ورکه او دخو خوش آلشم وی پاسو میما دو دیس ملی کری او پینجا تاسولم کسان نسا خونم کدو کادا کمی بیل ورکری چه بارو وقت ما پا ما سری دباو کو وی تا تا شل او دوی سا ورپیاری میں پخلے میں نے قسم سے نیم پتی نہ گئی اور نیم لکھ کر رکھ پیسوں نے دلو بیا سو پیسے ور گئی انہیں گا خون اور گرد ہونے تھے پیسے واری چلے گا خوشم یار سلوے میں بھی لورا سلور والم کیا جو سے دماغ مخ در اپنے ہوتے کہا کہا من خو ملمانیم میں ملمانیم انگ مخ کی بلو اگیزہ نسا ہوئی ستا خرک راغون شیرہ سا اپنا ران نمڑ کی گی میں زیرہ جم دی کن چسنگا انا پاگا بدوارا نیخ کہنا ماں سر مٹی کا ماں تو ان سر کلی سے نہیں میں چخپل بدل آنا والی یا غار آمی سوئی میں آو کہنا ان نے کھلے رو میں امدہ قلب پسی گرم دے چاہتا سوئی خدا ہے تو کاکا سیکل تے پہ مختو کی سوئی سیکل وئی بے سیکل وئی بے سیکل ہوا گئے تو جی سیکل وئی سر نہیں بے بدل روانی آگا تے بے سیکل پڑنن لے جاس تے پختو کی سوئی جاستا جاستا په پختو کې څه وایي جاستا جاز وایي جاستا جاز وایي ها او سیکل ته په پختو کې څه وایي سیکل راشه کته ودی ها دا ته وایي چې هسپتال ته په پختو کې څه وایي هسپتال دا خو هغه سوالو نه وګورئ چې کوم څه کوم هغه ما هغه جواب راکړي هسپتال ته په پختو کې څه وایي هسپتال ورته وایي کنه مریضانو هسپتال ها او سیکل ته په پختو کې څه وایي سیکل ها او وکیل ته څه په پختو کې وکیل راشه کته ودیږي خاص کم سوال ته کوم دغه جواب دی مل راکې کنه خو بل خبر یونیورسيټي ته په پښتو کې سوي یونیورسيټي نو انګلیش کې ښه یونیورسيټي نو تاسو سوال لاسو کې ځای دا جواب امي نه دا موږ ما نه د موږ پښتو کلچر چې کندې کنه ژوندې د کومل خو د موږ پښتانه چې کوم دي زیات په پښتو کې انګلیش لفظونه ډېر زیات استعمال کوي کنه دنه چې کوم ته پوښتنه وکړو هغه د مال خپل جوابونه بخپل باندې راکړه کنه د دې جوابونه باید د کوم لښت په فزي جواب دی یونیورسٹی دے پختو کے سبق زی ہوتا ہوئی ہاں دے سبق زی ہوتا ہوئی ہاں او در تو ہے چی ہسپتال دے پختو کے سوئی ائے روختو نو او وکیل دے پختو کے سوئی وکیل وکیل دے پختو وکیل وین دامیت متا تے نہیں ولا کدتا دامات پتہ نہیں لگی وکیل دے سوئی ہاں او سائیکل دے پختو کے سوئی سائیکل سائیکل او یونیورسٹی دے پختو کے سوئی یونیورسٹی دا اس دا کڑے دا خدار تو ہے کنا خدار تو ہے کنا دوستان دریم سوال من کړه چې جاسته په پښتو کې سوي نو هغه ته البته کوي خدریم سوال من کړه چې وکیل ته په پښتو کې سوي نو هغه ته قلتو وي سلورم چې من کوم د سیکل سوال کړه هغه هغه ته سیکل ته جولا غاړې وي نو په دې وخت کې زه ایوب خان مې دوخل ستاسو نه اجازه غواړم ان شاء الله بیا به ملاوي بیا به ملاوي نو ایوب خان ته تماشه مې ته کوپتار کوو نن خدای نه لاله ما سبا منتظر کوو